لگ بدل کو همغه پیارانه باندې راغلی دی خو اینو سره نو دی واده خوشاله راغلی دی واده ول ټول ډیر مال ماما دا سپاره د ما همغه قسم د باغت لالی چې خو یې سره راغلی نو د ما د غزل کې یخته کې ګرم دی بر اثر لګ ګرمو یوازې خو موږ ډوډا نه راخوړل Thank you.
Estalle.